خواجہ معین الدین ہروی چشتی په ہندوستان کې د سرتاج الاولیاء العارفین او د خواجہ خواجگان په نوم مشهور صوفی شخصیت چې زیارت یې تل له مریدانو څخه ډک وي معین الدین چشتی نومیږي او خواجہ غریب نواز هم ورته ویل کیږي. نوموړی د 1923 کال د فروری په لومړۍ نیټې د سیستان بلوچستان په سیمه کې زیږیدلی او د 93 کلنۍ په عمر کې د هند د راجستان په اجمیر کې وفات شوی دی. د پلار نوم یې سید غوث الدین حسن او شجره نسب یې حسین بن علی رضی الله تعالی عنہ ته رسیږي. معین الدین 15 کلن و چې پلار یې وفات شو. نیشاپور ته لاړ او د خواجه عثمانی هارونی لسنیوی وکړ چې دوی یې بیعت بولی. د حج له فریضې وروسته خواجه معین الدین د سلطان شهاب الدین غوري لخوا اجمیر ته واستول شو ترڅو د هندوانو په منځ کې د دین تبلیغ وکړي. نوموړي هلته جونګړه او دیره جوړه کړه او د یو ښه سالک او دایي په صفت یې د بېوزلو خلکو لپاره لنګر او د خپلو معتقدینو لپاره خانقاه پرانیسته. دا صوفیانه دعوت او بیعت لمن یې د کولۍ له موسیقۍ سره قدم په قدم پراخه شوه. د چشتیه ډلې مرشدین خپلو پیروانو ته د 1500 مقاماتو تلقین او سپارښتنه کوي چې تل یې باید په یاد ولري. په اجمیر کې هر کال د عرس په نوم یوه لویه مذهبي میله جوړیږي چې د نعت او کولۍ تر څنګ د سود سودا بازارونه هم ورسره ملوي او د نړۍ د مختلفو سیمو خلک پکې ګډون کوي. پخوانی ولسمشر ډاکټر اشرف غنی او تر هغه وړاندې اکثرو افغان مشرانو د خواجه اجمیر قبر ته د ګلانو او شالونو د استولو دود ژوندی ساتلی او تل یې د عرس په مهال خپل پیغامونه لیږلي دي. ویل کیږي چې د چشتیه فرقې دغه مشهور زیارت ته مغل امپراتور جلال الدین اکبر یو ځل له اګرې څخه پیاده ورغلی او تیموري پاچاهانو هم نوموړي ته ځانګړی احترام درلود او د هغه مزار ته به یې چندې او مرستې استولې. چشتیان په خپلو مذهبي مراسمو کې نسا او سما ته ډیر ارزښت ورکوي. د دوی یو مشر علي بن عثمان حجویری په خپل کتاب کشف المحجوب کې داسې یادونه کوي: د سما په وخت کې باید پیر او مرشد دواړه حضور ولري. څوک چې سما کوي باید تعظیم یې له زړه څخه محو نه شي. هله د سما وشي کله چې اړتیا محسوسه شي. عوام او بېزوکه خلک ته د سما په محفل کې بیخي نه وي. مبتدی صوفیان دی په سما کې ګډون نه کوي ځکه هغوی خپل نفسونه نوي کابو کړي او دا ډول جوش پیدا کوونکي تاثرات پکښې د فتنې باعث کیږي. که کولان داسې شعرونه ووایي چې د سما کوونکو په طبیعت برابر نه وي نو په کار ده چې هغوی ته بدرد ونه ویل شي. تفصیل یې د لیکوال سراج احمد حبیبي په څېړنه کښې دی. دا یادونه وړ ده چې په څوارلس سوه یو هجري کښې د چنګاش په 14مې د هند د مهاراتشترا په ایالت کښې یو ځوان پیر خواجه احمد ظریف چشتی غالباً د ځمکې د لانجې په سر د کټاسو هندوانو له خوا ووژل شو. نوموړی اصلا د هرات او د همدغې چشتی ډلې له پیرانو څخه و. لیکوال اسدالله ازنفر په خپلې یوې مقالې کښې کاږي: زموږ په سیمه کښې د 20مې پېړۍ په لومړیو نیمه او ورپسې دوه لسیزو کښې رواداری نسبتا زیاته وه، خو له 1900 کلونو راسې دا وضعیت وار په وار بدل شو. د دغه تغییر علتونو په اړه مختلفې خبرې کیږي. ځینې کسان پړه پر شوروي یرغل اچوي او ځینې نور جنرال ضیاء الحق پړ ګڼي.
د ټولنیزو بدلونونو لاملونه معمولا ګڼ او پیچلي وي، پایلې هم خورا پراخې وي. مثلا که یې ټوکه نه ګڼئ، نو به وایم چې د نشو په دنیا کښې نتیجه دا شوه چې د شرابو د بوتلونو ځای د پوډرو پوډیو ونیو. د 20مې پېړۍ د نامتو فیلسوف جارج سانتیا دا خبره مشهوره ده چې هره معنوي چاره یوه مادي ستن او هره مادي چاره یوه معنوي نتیجه لري. دا چشتیه طریقې صوفیانو د خپل معنوي مرام لپاره د موسیقۍ اهمیت ته توجه وکړه. هنرونو د معنوي ارزښتونو، نظریو او عقیدو په خپراوي او اغیزناک کولو کې زیاته برخه لرلې ده. د اسلامي تمدن په ترویج کې د ښکلو جوماتونو او زیارتونو مهندسي، خطاطي، د بزرګانو په اړه د حکایاتو او صوفیانه ادبیاتو ونډه څرګنده ده. یو شمېر نورو ښکلاو لکه د اذان زنګېدلی آواز یا د کتابونو د پاڼو تذهیب هم په خپله برخه لري. کاتولیک مذهب او هندویزم له ځینو نورو هنرونو مثلا موسیقي، نقاشۍ او مجسمه جوړونې څخه هم زیاته استفاده کوي. په 20مې پېړۍ کښې شوروي دولت د هنر لمن ټینګه ونیوله چې ایډیالوژي د خلکو زړونو ته لاره ومومي. زما په ګمان د لینن او ستالین تر وچو لیکنو د شوروي فلمونو او ناولونو اغیز ډیر ژور و.